جدي بدي خبش وقال انني من المسلمين منخب الحمد لله بدي خبل اسلام باندي فخر کو اپنی ملت کو قیاس اقوام مغرب پر نہ کر خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی وضع میں تم تو نصارا ہو تمدن میں یہود یہ مسلمان جنہیں دیکھ کے شرمائی ہو منگٹول مسلمانانیو دا خدے دا کور ملوانیو دانس جان دا خان آبادے پر سلسلے کی راجمیو او منگٹولو تا دا اللہ پاک حکم دے یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا السلم کافہ اے ایمان والو پہ اسلام کی پورا داخل سے او مبارکم شمونگی ایمان والی والحمدللہ ہوا ہے عیسائی ایمان والا دے یہودی ایمان والا دے سکھ ایمان والا دے اندو ایمان والا دے قادیانی ایمان والا دے الحمدللہ منگتا سے ایمان والا دادمینی الفاظ ذکر ہے 98 بار اللہ پا قرآن کریم کے دادمینی الفاظ منگتا ذکر کر دی یا ایہو الذین آمنو لیکن یو پلار دے بچی توئی داغ پرس کا ہر یہ انو میں چھے دے لیکن زید انم دے پلار وطوئی زید ادے خوارا شا او دا پلار وطوئی بچی ادے خوارا شا نو پدے کی مینہ پسے کے ڈیرہ دا پہ بچی اکے ولی پلار وطوئی او نسبت ذکر کو او چی ادے خوارا شا دیکھے یہ نسبت ذکر شو او زید ادے خوارا شا زید دا دا بلچہ دا بچی منم کی دیش نو چی اللہ فکر فرمائے لیا ایہو الذین آمنو اے میرے عاشقو مفتی آدم پاکستان مفتی رشید احمد سے رحم اللہ فرمائی کہ دے آئیہ الذین آمنو مطلب سے دے اے میرے عاشقو او عاشق خود معشوقی خلاف کار نہ کئی کو نہ کئی نہ کئی اگر چی بس وہ تو ہوئی کم ہیر دے ہوئی یس پلیز خزوانی تو بروانی تقریر لہ دے ودنہ غلط کراسو کی گستر تو براتو شی لیکن دا دی سوکلت او سم دا گلتے ہو رکشی والا ہو یو جل سو دکی والا ہو آگا جگڑے جوڑا کڑے ہو دو دے کسا پاکی زخمیانم شو دا زمانگا مسلمانی دے جتمند برداشت ختم دے صبر ختم دے امید چار سادی او خط بدماشو یو رض ورالا مائی باس چلو کد اسلحی مسلحی روڑا بس افغانستان تزو اوہو مولیسی بلتا خو خلق ملکی گی میں خواہ خط تانسو دا آسی داخل کیا رولی دی او سڑی غٹ غٹ برید بریخو ڈردی شی بس دمان ڈکلی چاواتی دا برید چی دی غٹ غٹ بریخ دی ولی ماں خو پاکی مخروران ندی کنو لی میں سم دا یقینو کہ کمونگ دی حق پرستو سر پار میدان کی ادری دو کنا دا ٹور خلق بپیزوانی بھی انشاءاللہ عزت مندو منگتا اللہ پاک دمینے ڈک الفاظ ذکر کرد لہذا چھو منگتا اللہ پاک دے ایمان نسبت ذکر کو اللہ پاکو فرمائے کم ہی ار نو منگ بہت سوائیو نو منگتا سکھو دا خدے پا حکمونو کہ کالا کالا دا عمل پا نسبت نو پلیز ہو آئیو اور دا گناہ پا نسبت کس ہو آئیو یس پلیز یہ اس نے کہا کہ کم ہی ار میں نے کہا کہ یس مو آئے دے دے کے نو پلیز اللہ اللہ رستو دے لا الہا نو پلیز مخ کے دے اس نے کہا کہ کم ہیر میں نے کہا کہ نو پلیز تا تا بس انہیں اشاروں کی تب روان سے نا نو پلیز اس نے کہا کہ کیا وجہ اگر سورس بم بارو میں کنا میں نے کہا خوف خدا میں نے کہا خوف خدا اللہ بخفص ہاتھو کو خوشحالہ خوشحالہ اگر ایک تو نہیں میرا تو کوئی شے نہیں میری جو تو میرا تو سب میرا فلک میرا زمین میری دادا اللہ دمین اشار جا ساتے تازو بگے ٹنکل ٹنکل اور پسی سنگا دے ہاں پسی دیاری نوائی ہم یادوے پل تعلیم کیم خوخواری کوئے چہ دمیاتب قادیانی پشان مردار دمنگ وزیر اعظم آقا دا اقتصادی کو میٹھے ممبر جوڑو الغواری نوزم آخوا خانہ دا چی دا پتنگ چوک او دا قاضی کلیو دا گردو نوا دا نوجوانان چی اللہ دویتا امفیل ڈاکٹریٹ
او الله جل جلاله دی ټول ته نوبل پرایزونه ملو کی دا ما لپاره خوشحالی نه تنخوا من خای خپله اتا تو خوای مولا د خپل مولای کوي مال دیوالی تنبلگی چې دی وخمه ستاسو ارث ستاسو شو خو هر پیل خدا سے اوزلوي چې مخ ته قادیانی نه راځي مخ ته بل مردار اغه نه راځي نو محترمو اللہ پاک منت دا ایمان نسبت ذکر کہ یا ایہو الذین آمنو اے پما مینو اے اغا خلقو چتا ہو دا پیسہ لکڑے دا چیزا ما بمنے ادخلو فی السلم کافا تاسو پہ اسلام کے پورے داخل شے نن منگ پہ مسلمانے کیوں پہ اسلام کی پورے داخل شے ہو نا نن منگ اگر عزت بند پر اس کا خارو دا خارو او داغی مخو کا دا توتی پشان شوا او خپی دا کارغ پشان شوا او لکی دا مرس پشان شوا دیتا بس سو کارغو ہوئی کو دیتا با خلق خارو ہوئی دیتا بس سوئی دا خو یو شیم نشو ننی ذتمون دا منگ تاسو لباس دا دین دا دشمنانو اختیار کو وزا قتم دا دین دا دشمنانو اختیار کو نن دا افسوس خبر دا یو غیر مسلم بم دا خپل یونیفارم نا غیر اونوی نی او نن کو دا غلامے پا یونیفارم کی گردی نا اغبا دا غزما مسلمان رو ری چی اغبا دا زاننا بل شک خم مسلمان نگنی لہذا اسلام کی پورے داخل دل پکار دی دا اسلام دا نسبتونو نا او دا شعبون یو عبادات دی بیا عباداتو کی چھ مستقل عبادات تی نو یو بقدر ضرورت خوراک کول دی او دویم مستقل عبادت اغا نکاح دا نکاح نکاح گوری مستقل عبادت تی نکاح مستقل عبادت تی دا آدم علیہ السلام نوالا دی وقت پوری او دی وقت نوالا دا قیامت پوری با دا نکاح سلسلہ قائم وی او پا جنت کے بم دا نکاح سلسلہ وی او دا دنیا بی بی دا با دا جنت کم بی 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 گوری ستا چی کم بی بی دا ستا پا نکاح کے پاتشوا نو دا با دا جنت کم بی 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 ناظر مگی و امیر صاحب دی بی مگتی دنیا کے تنگی اتا سو را پسو جنت تراولے لکه پدیدیم سبحان اللہ وی ماشاءاللہ دا خود دا گور دام دا مینی محبت انداز دیکنم ایشوی تا نیکانو غقبلی بی بیانی خوخی سبحان اللہ و پی نوائی ایشوی خدا یاد لره دا دنیا بی بی با دا جنتی بی بیانو نگوری دیر اوچت مقام لری دا با امپورٹیڈ وائف وی مرگری اتسر کی گمند موہ کنا نو خدای پاک بخیر کی سڑیا منگ با وزیپا درکو تا با رشتوشی کنا پیش پی آو خدای بخیر کی سڑیا دا منگ دن طول امین امین دا گوری خوا آو دو قسمت توری دی خپلو کی بخبری نکوی خوا یو دا مینی تورا دا یو دا اسپنی تورا دا دا اسپنی تورا خود طول پیدا کئی من خود جوڑ والی گو الحمدللہ او یو دا منی تور دا نو دا منی تور دو جدا دلونا ومن آیاتی ہی ان خلق لکم من انفسکم ازواجا و جعل بینکم مودتا و رحمہ یو دا انگاوی و بل دا بنگاوی خود پاک اتصال راولی و دا منی محبت نسبت قائم کیو کنا دام دا اللہ پاک دا قدرت دا علامات و ندیدت مندو او دا دنیا بی بی با دا جنتی بی بیانو نا ولی اوچتوی نو قاسم العلوم والخیرات حجت الاسلام مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمہ اللہ فرمائی بانی دار روم دیو بن وی کم عمل غلر چے دا باچا پا ملک کی نوی او غیر دا بار ملک نرا غستی نو باچا آغا پا شاہی خزانہ کے محفوظ ساتی چے دا زمان پا ملک کی نشت دے زی لحاظ ساتم نو چه دا آغا ملغلر باچا خیال ساتی نستا دا دنیا بی بی او دا جنت بی بیانے دا دین اثبت تو گورا دا جنت بی بیانے دا جنت مخلوق دے
او د دنیا بی بی د دنیا نه جنت تا غستل شوی دا تا ته ما عرض کو چې امپورټډ وایف دا نو چې دا ملغلره جنت کې نه پیدا کېده او د دنیا نه او د پتنګ چوک نه دی الله پاک جنت ته بللې ده نو بیا به مقام اوچت وي او که نه به وي نو نکاح مستقل عبادت ته جنت کې به هم دا نسبت هغه قائم وي نکاح ټولو پیغمبرانو کړی ده سیوا د دوونه بنا بر اختلاف یو یحیی علیہ السلام چې هغې کې د باندې علمو رې دا ده چې یحیی علیہ السلام نکاح کړی وه خو حصور د هغوی یو جزوي صفت و الذی لا یأتی النساء مع القدرۃ علیهن باقی پاتې شو عیسی علیہ السلام نو عیسی علیہ السلام نکاح نه ده کړی عیسی علیہ السلام کوم ځای کې دی په دویم اسمان کې دی دا ملګري لږ ماته ګورې د فتنو دور دی تاسو خو به د ډېرو فتنو نه انشاءالله مفتي صاحب که خیری خبردار کړی یې خو موږ به د سره پکې لږ تکرار کوو انشاءالله عیسی علیہ السلام په دویم اسمان کې دی یهود وی عیسی علیہ السلام مړ دی موږ قتل کړی دی نعوذ بالله عیسایان وی موږ عقیده د کفاری لرو یهودو قتل کړی دی زمونږ د ګناهونو کفاره ګرځېدلې وام دی کوم دی او ډب دی کوم دی نخیز دواړه غلطی عقیده دی قادیانان وی عیسی علیہ السلام مړ دی او المسلمین کلی نوم دی کنه کلی نوم دی کنه خو یاد لرم که په ډیران باندې ته قالین واچی کنه نو هغه قالین لاندې مکه ډیران دی او کو د ډیران نه یو پیس روړی شو کیس کې کی دی نو دا شو پیس نه دی دو مکه ډیران پیس دی المسلمین نوم باندې یو گمراه کافره فرقه ده هغه هم عیسی علیہ السلام مړ دی او قرآن وی جم دی دی حدیث مبارکه وی جم دی دی اجماع د امت وی جم دی دی نو د چا به منو د قرآن د حدیث مبارکو او داننګې د اجماع د امت عیسی علیہ السلام جم دے دے دویم اسمان کے دے قرب قیامت کے بنا دلی گی د قیامت پلو علامات کی لو علامات و انه لعلم للساع او بیا بنی کا کئی گورے د شعیب علیہ السلام پر قوم کی بکئی از دیا یس قبیلہ کی بکئی اللہ پاک بول بچی ور کئی د یو بچی نوم به وی محمد دبل به وی موسی د نبی علیہ السلام او د موسی علیہ السلام زار شمداغي په مبارک نومونو بخپلو بچولو نومونه دي او نبی علیہ السلام فرمایي چې عیسی علیہ السلام به خامخا نازلېږي د مسند احمد شریف روایت دی او زما قبر له برادي په ما به سلام چې زه بوله د قبر نه سلام جواب ورکو ولی الانبیاء احیاء فی قبورهم السلام پیغمبران جمدید په خپل قبرونو کې مونږ سره کوي نبی علیہ السلام چې معراج لته مسلم شریف حدیث دی موسی علیہ السلام ما د سری غونډې سره ولید کان یصلی فی قبره نبی علیہ السلام په خپل قبر دا موسی علیہ السلام قبر کې مسکو بیا به بالتبعی موت راځي د نبی علیہ السلام سره خوا کې یو یار غار یار مزار سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله عنه دی دویم ناطق بالحق فاروق اعظم سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی او دیو قبر دے خالد عیسیٰ علیہ السلام دا پار دے گوارے دنگ دے انگلیش کتابونو کی عموماً دا نبی علیہ السلام تاریخ پیدائش سروی 571 نور پسی لکلی اے ڈی دا دی یو مقصد دا دے افٹر دی ڈیت آف عیسیٰ علیہ السلام گوارے کچھا دا ڈیت او دا وفات قیدول رلداغی اسلام کی گنجائشو اغنیش دے نو عیسیٰ علیہ السلام با نکاح کئی اول بسو کوئی چی تاسو خوشپور از لگی آئے چی نبی علیہ السلام اخیری نبی دے دا خو بے عیسیٰ علیہ السلام اخیری نبی شو منگو عیسیٰ علیہ السلام کو علیہ عیسیٰ علیہ السلام دے او یو پیغمبر دے کو طول پیغمبران راشی بالفرد بیام محمد رسول اللہ اخیری نبی دے ولی عیسیٰ علیہ السلام د نبی علیہ السلام په دور کې الله پاک امت محمدیت پیغمبر را لېږلی دی خو د نبی علیہ السلام د پیدایش نه مخکې ادوارو کې الله پاک خپل قوم ته را لېږلی دی
مخصوص خلقو تا پیغمبر راغلے دے عیسیٰ علیہ السلام دا خپل پیغمبرے پیریڈ مخ کی پورا کرے دے زمنگا صدر سے ادھا پاکستان صدر دے او اغچی انڈیا تلار شی دے انڈیا خپل صدر دے او کنہ دے او دی خوم صدر دے او علت صدارتی چلی گی منگتا سے پاکستان کے سر دے وزیر اعظم سے وزیر اعظمی و صدارتی نمانو نو علت بیس حکومت دیکھا منگ کو الیکٹڈ خلق منو سیلیکٹڈ خلق خونہ منو دا دی وجنی عزت مندو یا زمن دا دی دلی ڈی پی او سیب دے آغا کارسا دے تر آگے نو ڈی پی او سیب دے وہ علتے منصب چلی گی نا نو عیسیٰ علیہ السلام خپل پیرٹ آغا پورا کرے دے اس چی راضی بطور نائب دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برازی نو عیسیٰ علیہ السلام با نکاح کئی دیو جن رسول اللہ مبارک فرمائی دا نکاح بارکے من سنن المرسلین جدا دا انبیاء دا سنتو نا دی اور بیا مستقل رسول اللہ مبارک پل سنت قرار کری دی ان نکاحو من سنتی وردہ یاد لرے زمانگ حضرت سے مبارک مفتی آدم پاکستان مفتی مطوری صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیل جدا یو حدیث نا دی گورے ان نکاحو من سنتی اور بیا دا دبل حدیثی صدا فمن رغبان سنتی فلیس منی نو نکاح یو مستقل عبادت شو او پا نکاح اللہ پاک دا بندہ نیم ایمان مکمل کی اذا تزوج العبد فقد استکمل نصف الایمان فلیتق اللہ فی النصف الباقی دا باقی نیم دا پارے دے دا اللہ پاک نا اوئے دی منگ نکاح کو لنبے با منگ دانیت کو چی دا اللہ پاک حکم دے فانکحو ما طاب لکم دا انبیاء سنت تی دا دے امام الانبیاء سنت تی او نکاح کوم چی دا نبی علیہ السلام امتیان زیاد سی تناکہو توالدی فان اباہی بکم الامم تزوج الودود الولود نبی علیہ السلام فرمائے تاسو نکاحو نہ کوئے تاسو اولاد زی گوئے زبا پر رضا قیمت تاسو بڑی روالی فخر کم ادھے بالحدیث کے رسول اللہ مبارک وہ فرمائے چی تاسو دا سی زنانو سر نکاحو نہ ہوکے چی اولادم زیاد زی گئی او ودودیم وی خاوندانو سرا مین و محبت کون کی نتبوی چی داخو با اسو بیفور میریج مال اللہ پکار دے چی پتو لگی چی ودود دو کنو دا او منگو چی نا افٹر میریج لو پکار دے او دا پتو بسنگ لگی داغی نور رشتہ دارو تو گورا حدیث مبارک کرا دی اختارو لینو تفکم تازو غوروالیو کے دخپلو نطفو دا پارا دا دی وجنا دا اولاد پا حقوقو کیلن بنی حق ان پا مور ان پا پلار دا دے چکم نا دے کہ پلار رشتہ کئی مور رشتہ کئی پا رشتہ کے چکم نیتو نا کئی یو نیت بدا کئی چی پا مادر آتون کی ملمد بچیلن بنی حق دا دے چی ان پا پلار نیک دے کے او ان مور نیک دے کے اغخپل نسبت قائمی دا دا بچو گوری انہوں بنی حق دے اسلام تو نا کلی مذہب دی عزت مند اولاد لا پیدام ندے او حقوق اسی دی اگر گوری صحابہ کرام لا پیدام ندی او ذالک مسئلہم فی التورات و مسئلہم فی الانجیل اللہ پاک مخینا صفات پا تورات انجیل کی نغا ذکر کری دی دارنگی منگ چی رشتکو نا کلی پیغمبر منگ تسلور نسبت ذکر کری دی تنکہ المرأة لأربعین لمالها ولحسبها ولجمالها ولدینها سوک مال پسی دی سوک حسب پسی دی سوک دیندارے پسی دی سوک حسن پسی دی نبی علیہ السلام منگتا دین ترغیب را کر دی فاصفر بذات الدین تربت یدا ابو حریرہ سے فرمائی رضی اللہ عنہ تقبل مقصد دینداری بی بی سرا اگا حاصل کا چی دینداری را لہا اللہ دے دا ٹول نسبتوں نے نصیب کا اور چی دینداری نوی حدیث مبارک ندا ثابت دا چی آغا تو رزانانا چی آغا دیندار وی دا آغا خوبصورت نا آغا بہتر دا چی آغا دیندار نوی کہ دا حسب نسب دا وجہ نوی چی دینداری نوی حسب نسب پیدا نکے کہ دا مال دا وجہ نوی اور پیدا غشپا دا نغلاوشی سبکے دینداری
دا من کلی که دمائی مرگری دی اللہ دی چیز خیر نصیب کی ناغا کل کل سلور میاستو پدے او میاستو لے لارشی نا اکثر جرگو کی ما سرئی نوزے دا کلی تبلیغ والا مرگرو تا امیارا دا طول کلی بوزے خودی مو بوزے میں تاو تی دی بوزے جرگی طولی منگتا پاتیش نماواتی ارزوی میرستا کور والا تا چیتا سا خبر کو ما چیتا بیا نپری دی اوہووی چی منگو تا ترغیب برکو وی دروازے پوری راسر بسترم روڑی چی زنانا خدای رسول پی جنی نو خاون با پی جنی او چی خدای رسول نپی جنی خاون بسنگو پی جنی کلی کی اقینو کی ادوا کسان دالو یوم بی مولی سیب خزی والم بلم بی مولی سیب خزی والم نو منگ سر خدای تالیمان تیار پراتی خو منگو سو پیش پراتی خزو بخو سباب خلقوی جدا سنگی ترش ولی دا اگا شورو کی ذت مندو منگ دا دین دا سوچ نی کلی دا دی وجن لن بی سوچ با دسکے دا دین دا رے سوچ با کے چو خود او سوال بم کے چو خدای ما تا نیک دے کرشتہ نصیب کے نو محترم اچھی نکای و مستقل عبادت شونا دے عبادت پر شکل بے کوئو کنا عبادت کلا سنت دی کلا واجب دی کلا فرض دی وریاد لرے مظاہر حقم لیکلی دی شرع مشکات چکا دی او انسان دا یقین ہوئی چکو ما رشتہ و نکلا ز گناہ کی مبتلا کی گم نو دی انسان دا پارا نکاہ کول فرض دی فرض گوری دی او بیا منگ رشتہ کوئی ذات مندو کوشش کوئے دزان نا پا غریبانانو کی رشتہ کوئے نن منگ دزان نا پا مالدارو کی او زنانا شادی حالونو تا مو بوزے تا دے وقت علماء پا دے فتوہ دا اجازت نشتے ذات مندو او نکاح سادہ تر سرا دے بحقی شریف روایت تے ان اعظم النکاح برکتن ایسرہو مؤونہ چے سادگی سرش اس کو رواج دے خلق میندیم پا شادی حالو کی کئی چے تلس روپے چاندم سرکوزی اپا جمعات کے ورکے ہو کونہ او بیا یو ٹیم الگ کور بل ٹیم جنے کور دے جنے کور دے طرف نہ دغ دعوت چی دا مستقل جنج لروٹے ورکو دا بلکل دا سنت خلاف دی انکل علاقہ کی وقت تھی بیدت لپا دیر استعمالی مکرر کی دلور وادو سیبا لکور لے دا روٹے انتظام نا دو سلور کسان را دا ٹک دا لیکن نو مستقل دا یورا سمپا شکل دا بلکل نشتا الحمدللہ نظمنگ نکلک موحدین شتا ہو نظمنگ نکلک سوک پا بیداتو باندی ردکون کشتا الحمدللہ او زمنگا علماء حق الحمدللہ علماء دیوبان اغید ہر مسئلی شروع دخپل زان نکی الحمدللہ عملی شکل کی نو دا زان نا غریبانانو کے سادہ تر سر بیا من کی یو بالغضب دے چرشتہ لاشی بھی منیسے با او دا الگ کور زنانا دا جنے کور دا سڑونا او دا جنے کور زنانا دا الگ کور دا سڑونا فوراً ستر مات کی زمان عزت مند دا خدای حکم دیتا قوضے کم قینچی کا دا پیغمبر پا تعلیماتو دے تیرے چاڑ راخ کلا دا صحابوں نے اچت بزرگان سوک نشتا پس دا انبیونا او دا نبی علیہ السلام بی بیانے اگر امت میان دی او بیام دا اللہ پاک حکم دی صحابو تا اذا سألتموهن متاعن فاسألوهن من وراء حجاب سپکاری ضرورتی نو دا پردین اخوا چکم ازنانا سرستا دا نکاح نسبت قائمی دی شے دا نکاح نسبت نوی قائم تال دا غین او اغیل استان سطر کول دا فرض دی دا مئیبت مند اس منگ دیر خالق دا سی زنانا سر اللہ سونا ملاوی دا ترلور دا ترلور دا مامالور دا خینے دا رندار دا یو حدیث مبارک کی را دی چی دا دی دوالو دا لاسنو ورغو لبا اللہ پاک دا جہنم دا ور پس کروٹو باندی دا گنور کی رنگ رے لیوں پی زمانی کے نجانا اے دل یہ خزاں ہے جو با انداز بہار آئی ہے نن منگلہ ولی ذکر خنرہ کی درود شریف خنرہ کی تلاوت نگاہ الجی ہوئی ہے رنگ بو میں مزا کیا آئے تیرے اللہ میں اور یہ حدیث مبارک کی را دی سلسلت الحدیث الصحیح ہم دا حدیث نقل کر دی لَأَيُّتْعَنَ فِي رَأْسِ رَجُلٍ بِمِخْيَةٍ مِّنْ حَدِيدٍ خَيْرٌ لَهُ مِنْ اَيَّمَسَّ اِمْرَأَةً لَا تَحِلُّ لَهُ
دیو پردی زنانو پردی سلی چی خپل منس کی مس راشی چی دا دی پا دی سرونو که دا اسپنی می خونه ٹک والی شی دا لک تکلیب دی پا دی نسبت چی دا دیو بل سر لاس پو وغیره مسی اگر ٹوکی ندی فابند محبت کبھی آزاد نہیں ہے اس قید کی اے دل کوئی میعاد نہیں وعبد ربک حتی یأتی اکل یقین اون یو سڑی رشتہ کئی دا شریعت پرو دی آغ زنانا تیو نظر کولی شی خود دی نکی جان سڑی پسی پی گی نیخو دوکہ کی گی از دو خذ ویو سپینا ویو تورا و آغا تورا دی سپینی تاوی دا تسی استعمالی آغی و تیزو فیرن لولی کریم استعمالو وی خوری تسی استعمالی وی خوری دو خود چیری بلاسم استعمالی نیشوی بس زمان ساسو میان دی بوی خوین دی بوی تروریان بوی بس دا آغی آغا انتخاب سدی بس آغا ٹک دی نن زمان معاشرہ کم حد تو رسی دی دتما نو دا سترو نم ماتوی بیاد دا گوٹ دی دا کویدن دا دا خپیرت دا دا تش رسمون دی دا دے بچاتا مبارکی منور کے اور رشتاو شوا دا آغی مبارکی ورکا بارک اللہ لکا و بارک اللہ علیکم و عجل بینکم فی خیر دا مرگری ناسی بگال تا زمانگا یو امیر صاحب دی دا آغی دا بچے نکاو سادہ تر سرم نکاو تڑھلا یو مرگری دا بی روڑو میں جل مالی میٹی روڑو اچھے میں آسے ہو کہ قدرونو میں لکھ دا خو گلخ کاری بس آغا مسالی دار گلم پا مرگرو تقسیم کرا دا چواری شندل گورے دا نکاہ نا پس دا کوئے نا سر لفظ راغلی باقی را عموماً نکاہ پا جماعت کی تلے دیکھی کہ پاک از مکے نا منگل دا پا پالنگ باندی پیلی شندو او دل تا کی چواری اگر نشن ابا مادا پا سر شندی اسلام الحمدللہ دا مینے محبت دا خوشحالی دن دے نو دا طول رسمو ندی بیاسے با کادونا نام مکوی دا سے اول ہو کارٹ چاپ کل ضروری ندی تا سو بہنچ پا خپلم چاہتا پا دی عمل کیا کنا منگتا لگیا ما دا خپل وعدہ کارٹ نہیں چاپ کلی اور بیاسے چاپ کے دے ضرورت دا پارا نو پختو کی چاپ کا اردو کی چاپ کا پا خپل مذہبی جب عربے کی چاپ کا نو دام غلامی دا چتے پا انگلیس کی چاپ کے مخ کے بعد اخیر پا نوم خلق شرمیدل اس مستر فلان اور میسیس فلان پا اخیر شرمیدل مرمیدل نشتی زد بیان بگی منگ دروغ لیکو یو خو لیکو آل فیملی ممبرز بل در ابتو لیکو آل فرنس دا فرنس اور فیملی ممبرز دا دی خدمت لرا خوش چی دی او کنا دا تا انوائیٹ کلی دی چی دی برا دی او دلتا بروٹے خوش او بیا ولیما دا کم زینا ولیمہ با ننہو بجون یوی پوری او جنج با دری بجیوی نو ولیمہ تا خود سر بر پخلی کھا چی تنن رخصتی ہوکی لگ سنگا ڈاکٹر سے بکر سبانو دا ولیمہ دا سنت طریقہ دا خو گرمیا ولیمہ کی ام شر طعام طعام الولیمہ یدعا لہل اغنیاؤ یترک الفقراء بد طعام طعام دا ولیمہ دا چی مالداران رو بلی لیشی و غریبانان پکے اگر پری خود لیشی نو رخصتی نونو کا ولیمہ سبا بیادا دا خوزو نکری دی دی اسم پاکی دا لکانو نکری دیم دی مجنون نظر آتی ہے لیلہ نظر آتا ہے کسی تو لگڑی وڈشو اللہ دی پا مونگ باندی رحمو کی اور بیان سے با سوک با جنج کی دا کڑکے نروتی اور سوک با پا والاڑا ڈریونگ کی یہ لگا چی تا دونا نرے یو دل بو مر رو کی اولو کس روان دی سیکل لیدا سیکل لیدے پیو پایا ماں واتا گاڑی رو بچے میں فدائی دا دی اس لے گم کو دی افغانستان تا دی لے گم او تختے ایسے دام بلس سڑی توب دے حقیقت خرافات میں کو گئی امت روایات میں کو گئی نو سادت ترس کی عزت مند دان لے پریشان ہے مگو رہے نکاح انتہائی آسان عمل دے منگ جان لگران کھڑے دی اب یا مخی تا منگ نکاح ہو نو گورو دے نبی علیہ السلام دے صحابیاتو دے نبی علیہ السلام دے لونو مبارکو منگ صرف دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا والد سے بو والدی حالاتو تو گورو دا امام سے پلار پہ یو دریاب باندے ناستی چار ادام کئی پا آغا دریاب کی یو سیب راگے آغے اخور او گیو بیوی داخل میں خونک لو دیتا تقویٰ ہوئی پریزگاری ہوئی روان شد انیر پا گاڑا ہم استاد محترم شیخ حدیث مولانا ڈاکٹر شاہ علی شاہ سے جام اسلامی مدینہ منورین فاضل دے پا
سورة کہف کی پی جی ڈی کرے دا الحمدللہ اور بیا پہ امتیازی حیثیت ماندی اللہ پاک پاس کرے دی شپار اسکالے مدینہ منورہ کی ترکڑی آغی فرمائل وی دے امام سے والد سے اتو ملے دا نیر پغاڑا باندی برا روان شو دا نیر پغاڑا سا موٹر ویخو نوی غنی وی کل الار سم کل روانا چی دا سیب بدا کم دینا را پروتی چی وی کتلی او باغ دیو دا غیر سانگی رخ کتا دی دا سیوانو بس وی دوم دا دی باغ نا پروتی دی سو گیدار نے تا پوسکو دا باغ دا چا دی آغا دی پلان کی دی دا غیر دی ورغی لیک سلی کشو یاری جی ماستا دا دی باغی و سیب خوڑلی دی ما تا مافیو کا دا دی باغ دا مالک لور پیغل شوی وان او دا اللہ نے سوال کو چی اللہ ما تا دی لور دا پارا نیک رشتہ نصیب کے بس خوشحال شو چی دا دعا میں اللہ پا قبول کردی دا و تیوی ٹک دا پس ما پی بید توکم ہو یو شرط تے زما یو لور دا پستر گلنده دا پسر گنجے دا پا خپوشل دا پا جب گنگ دا پا گنو کنا دا کو آگا کیا خو ٹک دا گینی بس دا چی پا کمار آگیل خیرت کی بگورو اگوی دا خو یک نشد دو شد بیم تیان نشد نکاح خود جن یو لوی خوشحالی ویوری گذل ایک سوچ کم بس وی دا ٹک دا جیس تار لور دا کوم خو ما تا و مافی که بس یو مازور بنده دی دا آگه با خدمتو کم رخصتیو شوا چکل دی کور تلات چی وی کتل اگه بنده ٹک ٹاک دی ذره بار را من نکلی خر باواتوی دا سده اکلا ویوالی وی تاسو جی وی سو ام کلسو وی چی سمی یو ما کمی کلی دی وی سنگا ما وی چی دا ما دا لور پسر گنجے دا دی مطلب دا ندی چی وی اختی پسر نشتا دی مطلب دا دی چی دا ما دا دی لور پسر باندی ننا پوری دا دی پا وی اختو دا پردی سلی نظر ندی لگی دلی دا دی ستر گیلن دی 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 دا مطلب ندی چی دا پستر گو مازور دا پا دی ستر گو دی پردی سلی ننا پوری ندی لی دی او داننگی ما وی چی دا پخ پوشل دا مازورا ندا دیکور نبار ندو تی پا گنو کنا دا دا گناہ خبر ندو ری دلی پا جب گنگی دا دا گناہ خبر ندو کلی نو اسی سوچو که چی دا مور تقوی دقوی او دا پلار تقوی دقوی چی دا یو سیب دا پارا مازور بند اگو خوک پن نیتو کو اگا قبلی نو دی مبارکی غیگی لبا اللہ پاک امام ابو حنی پر رحمت اللہ علیہ نور کی نو سوک بور کی پر اس کا نابل کا زمان روحانی اجتماع چی دا سنگ اوشت وا امر گرے دا منگا گٹی لپونو کو وی ما خو جی خوب بولید وی خوب کم امام بو حنیف رحمت اللہ علیہ علیہ دو وی ما ہوتے چی سکوے راتے وی چی روحانی اجتماع لزمان تر نو تا وی ما ہوتے چی حضرت و ما سر گاڑی نشتا نو زم دا سر زمان ما و توی لک تخو لک مطلب تی میں منگ طول دا امام بو حنیف رحمت اللہ علیہ پا گاڑی کے ناستیو الحمدللہ دے امام سے دیر لند سٹیشن دے روایاتے سو وحدانیات تی یعنی حتے سنائیات تی نو چلتا بلری لرو شجرو پسی منگا گردو خو یہ تابعی استاز دی یہ صحابی استاز دی او اخو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استاز دی لیوینی خونی دی داخل بارہ لاکھ نبے ہزار مسئلے دا قرآن سنت نروخ دارنگی زتمندو مخیطا قاضی آیاز سے دا چیپ جسٹس سے دا علی رضی اللہ عنہ پا دور کی وادیو کو کورتا راگی چار دامیو کو پمونزو ترید بی بی ایم دا غسی عملو کو بی بی و توی زتاتیو دا دری خبری کن اس غزیبا دا منگ ناویانی پا روز روزو کل کل منزو نم نکی ناویانی سجی پاگا کور کی دیر خزی منز نکی ازنگا مکتی عبداللہ شاہ صاحب دعوت برکاتو ہم فرمائی وی وی چیر دا مازخوتن بے پیوزے ہوکا منو وی مازخوتن بیا وی چوز خود دلادو بادو پروتے موسی سنگا ہوکا من نا گوارے لفتک بدن پاکے نکونا بدن پاکے گوارے انیل پالشنا کوئی اوخذ دی حالت کی ملشی نو گوارے اول بدغا سپائی پکاری عزت مندو گا خاون تا نصیت کی وی ستا دا پار ستا پا خاندان کی رشتے دیرے وی دماغ دا پار دما پا خاندان کی خوی آغا سکی گی چیسا اللہ تا منظوری تا دا ما خواونی زدی بی بیم ما تا اوسو آیا چی دا چا پر آتلو خوش آلے گی دا چا پر آتلو خپکے گی گوانڈیانو کے دا ما پخپلوانو کے پکم و کارونو خوش آلے گی کو دو اصول ارے
خزی خاون اپنو کلو یو دیو بل پا مزاج زن پیون او دویم ار خاون دی خپل خزا ار خزا دی خپل خاون دا اللہ یو گفت و تخپو گنی طول مر بکور کی خبگان نرد خاون و توی چه دقا سی اصول تا اپنو کی طول مر بخبگان نرد یو رد دا عدالت نراغی کور یو زنانا ناستا دا وی سوک دیویستا خواه خراغ دیدا ورغی علیک سلی کشو و کوشش کوي خواخیانو لله سوره مور کوي خا بعد مسائل دی مجلس کې مشومان نسی نشم د تکول د خواخي او د زوم د پلار او د لور د سخر او د انګور د بعد به تکلفو د وجنا اغرشتا مستقل ابدا د پاره عزت مند په دنیا کې غ حرام شي ګوره به تکلفې خشنه دي عزت مند خواخي ته تپوس کی نما لور دی سنگو مونتا وی ډیر خطربیت ته کړی دی وی خدای تانه تاسو کوم چې زمون پر اتلو باندې کله خوشحالیږي کله خپکی کور جوړی اوس خواخه زوم ته وی اوس غمن چې کله کله دا کوي دن کړي زوم چی کنه او دې چې کمیډا دی کوي یو ورځ یو مرګرو ما وتی رو کې ګوره لګ احتیاط کوا دی وخت غوتا ته بوساړی نه ټینګیږي ورسره بیا خپې ګوره نشه کله کله مون حقوق پامل د دې وجه نه عزتمندو دغه نسبتونو ته موږ وګورو کل وختونه د خلکو تیر شوي دي او خپله ښځه ګورې بعضې علما فرمایي چې د ایمان نه وروسته لوی نعمت د خپله بیبي ده که یو سړی ډېر مالدار دی خو چې د دې بیبي نشته دی غریب دی او که یو ښځه ډېره مالداره ده او د دې خاوند نشته دی ګورې مسکین دی مسکینن مسکینن رجل لیس له امراه و مسکینه مسکینه امراه لیست لها زوج یو مدرسه کې مې دا حدیث ذکر کا محتمل سره راته مدرسین را جمع کوي دا ټول غریبانان مسکینان دي مې دا الله دې ټول مالداران کې د چا رښتینی یو اسانه وظیفه کوي روزانه بسم الله الرحمن الرحیم اسې دا زموږ تجربه ده چې یو دی وظیفه ته خلک غوږ ډېر ږدي یو چې کله موږ دعاګانې کوو د نکاح دعا وغواړو وي امین امین اسې نه چې تاسو سوایې نه ښه په کلو زړه پرې امین وایي بسم الله الرحمن الرحیم روزانه 313 بار وای 13 بار مخکې رسو درود شریف وای او بینکاول نکاونه کوي دا د الله حکم دی وان که هله ایام منکم والصالحین من عبادکم ایمائکم یکونو فقراء مړه چې دا مونیان طالبان خو دې لوګي نن مړه کې نو تاسو نن مړه اته موږ یو طالبو ثانیه کې طالبو زی نکاله بوتم غریب ما گاډم خپل بوتو ازه لرو چې لاړ منو هغه محرم چې لیکنو هغه یو کس پکې وی ګوري جی به صورت ناچاقی دی به ول 3000 روپۍ مور کوي مې د خدای بند 2000 روپۍ خو د په جمعات کې تنخواه ده هغه هم تاسو موږ لډیره خې تنخواګانې راکوي کنه بلکې کله کله موږ د دینی کا په موقع یو جیب کار کو او خیار سړی کې نو وا او بیا چې دا الک کور خلک راشي او نکاح اتړي نو د الک پلار د جینۍ پلار ته وی لالا ستاسو څه دوست دستور دی وی څه مطلب وی استاد جی له څه ورکوي عادل مولي صاحب څنګه دی د څه ترتیب دی اوهو وی د مونږ ډېر خو استاد دی خو پیسو والا بالکل نه دی خو زه خیر دې کور کې 100 روپۍ والا خیر دې ورکړي ډېر ښه سړی دی زاړو ښه سړی نه و تا چې دا مهر مقررو نو ته به هم لږ ښه سړی شوی وې که نه نو ښه سړیتوب دې ما دپاره خوښ دی او ځان دپاره دغه وخت کې نو دا بعضې چیزونه موږ ورسې عزتمندو پریشانۍ جوړې کړو الله دې د خوشحالو ژوندونه زموږ نصیب کړي بعضې وخت بیبي وفات شي بیا د پلار اختیار د بچو وي عبدالله ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرمائی کو زما پا جن کے دریر وزی پاتی بیل فرد او زی غیر شادی شو دیم زبا بیام رشتہ کم چی دماد اللہ پا اکثر ملاقات کی گی چی زی شادی شو دیم نن عزت مندو در رسمون و رواجون و دو وجنا تراشا وگو رب پر لکو زنانا نن عزت فروشے سر اغمختی عزت مندو ولی من پریشانے پا خپل ازان لجوڑی کردی دغه وظیفه کوي ان شاء الله ناری ندم کوي زنانه دم کوي الله خوشاله لره او یو بل اسانه وظیفه دل در کوم د مسخوتن چې سملې سلور سو کرت یو درود شریف وای وصلی الله علی حبیبه محمد و آله و سلم
سلور سوا کرت ہوا یا اودشا چاہتر خبری مکو دا سکی سملا انشاءاللہ خود پاک با دید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیدار نصیب کی اللہ خوشحال را مجلس بجاری بھی منگا مختصر دعا کو اللہ خود رکھا.